بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن ما في الأرض ولو أن ما في الأرض من شجرة الآية آية الكريمة دي دې خبرې بیان کړي چې په ځمکه باندې څومره ونې دي دا تمامې ونې قلمونه جوړ شي او چې څومره سیندونه دي دا ټول سیاهي شي او بیا د دې عمره ونور کا او په دغه قلمونو په دغه سیاهي باندې کلمات دا الله صفات دا الله معلومات دا الله لیکل شروع شي نو یا ساته ما نفذت کلمات الله خلاص ونشي کلمات دا الله معلومات دا الله صفات دا الله ولی دا چې څومره معلومات دي دا خصوصونه دي او دا محدود دي اور دا اللہ علم چنے اگر غیر محدود دے اللہ علم غیر محدود دے نسکائی دیو بسم اللہ الرحمن الرحیم ولو ان ما فی الارض کچری یقیناً شی ما آغا فی الارض چی پزمک آنکی دیها من شجرات دونونا اقلامونا کلمونا دا چی کمی ونی نی دا اتر کلمونا شی والبحر او سندنا سیاهیشی دا پارا دا دیها من بعدی پس دا ختمی دو دا دیها سبادو دریاب الانورا یعنی نور ایجوز عبارت محضوف دے اے داغی مانا صدا پدغا کلمونو باندے پدغا سیائی باندے لکل شروع شیعہ در کلمات دا اللہ دا معلومات دا اللہ معنا فیدت کلمات اللہ خلاص بانشی کلمات دا اللہ معلومات دا اللہ خلاص بانشی کلمات دا اللہ معلومات دا اللہ ولی اگر سیزونا محدود دی او علم دا باری تعالی غیر محدود دی اگر دا نخط بیدو دی نزکائی دیوئی ان اللہ یقینا اللہ کریم عزیز زرور دے بہر جابان دے حکیم دا حکمت بادشاہ دے عزیز زرور دے مجھے سنگا داوئی نو ذہن کی یو وهم راجی چیرہ زرور دے نو دا کافر والی نو وجی بھی حکیم دا حکمتون بادشاہ دے ستا پشان خونا جار دے کہ حکمت دے دا حکمتون بادشاہ نزکائی دے ہوئی ان اللہ یقینا اللہ کریم عزیز زرور دے بہر چاہ باندے حکیم دا حکمتون بادشاہ دے ندے پیدائی استاسو او نا پورتقول استاسو دوبارہ اللہ کا نفس واحد مگر پشان دا نفس یو باندی دی اللہ کا نفس واحد مگر پشان دا نفس یو باندی دی دا مویا چیرا اولو تاب سنگ جلدی کی گی دا تمر مخلوق اور تاب سنگ کی یلکا اللہ تا گرہن ندی ما تا تب گرانی اللہ تا ندی خواہ نزکائی دیوئی ندے پیدائشتاسو او نا پورتقول استاسو دوبارہ اللہ کا نفس واحد مگر پشان دا نفس یو باندی دی ان اللہ یقینا اللہ کریم سمیع اوریدن کے دا ہر چاہدے مجھے اوریدن کے دا ہر چاہدے وغتا فریادو کا اغتا فریادو کا تاغو تا نگیای چا غدا خاورو دا لانگی دی غریبانانا اے چلو ہے دا نوے ما خدا کوئی پاوریدو کیو خو اختلاف چتے کا نا سو کوئی آوی سو کوئی ناوی آگا خبر نکم چی کم دا ما موقف تے چلو عام خبر اکو
دا خو ټول مني کنه چیرې په دې کې اختلاف دی اوري یا ناوري نو چې خبره اختلافي ده او ستا خبره په شک کې ده چې واوري ده کوا ناوري ده نو ولې داسې ذات ته بلنه نه کوي چې داغه اورېده یقیني دي ولې هغه طرف ته نه دي چې داغه اورېده یقیني دي او د هر چا اوري زمونږ لوی عالم علامہ ضیاء الرحمن فاروقی شہید رحمت اللہ علیہ اب یہ عجیب معاملہ ہے یہی انسان جب مر جائے تو زندوں کا محتاج ہوتا ہے چرپائی میں ڈالنے کے لیے چرپائی سے اٹھانے کے لیے غسل کے معاملے میں اسی طرح کپڑے ہٹانے کے لیے کفن پہنانے کے لیے جنازگاہ تک لانے کے لیے پھر قبرستان تک لے کے جانے کے لیے پھر قبر میں رکھنے کے لیے پھر اوپر مٹی ڈالنے کے لیے ان تمام چیزوں میں یہی مردہ زندوں کا محتاج ہوتا ہے جب منو مٹی نیچے آ جائے پھر یہی زندے اس مردے کے محتاج ہو جاتے ہیں یہ عجیب خبر ہے عجیب معاملہ ہے چې دا مړ د دې ژوندۍ محتاج اے په کټ کې اچولو کې اے په لامبولو کې کفن اچولو کې اے جمعات ته جنازګاه پورې راوړو کې قبرستان ته وړو کې قبر کې خودو کې د ټولو معاملاتو کې د ژوندو محتاج او چې اوس په قبر کې خولې شو دا ژوندۍ د محتاج شو کله کار نه کوي نو ځکه یې وایي ان اللہ یقینا اللہ کریم سمیع اوریدن کے دہر چادے بازی بکی زردہ ہوئی ایستا خبر صحیح دا خو زمان ناوری زمان ناوری او زو دیر گناہگاری وی دا شیطان نا خوبزیات نہیں کنا دا شیطان نا خوبزیات نہیں کنا دا شیطان نو پا برا روانی شیطان ہوئی مالا مولت راکا اللہ ویزت ارمی اس ځان ته سوچ وکړه که د شیطان نه کمې نو بیا دې وماوري که د شیطان په مقابله کې نو بیا دې وماوري ته سوچ وکړه خو بس شیطان نه دی دې دا انسان نه پوهېږي په یو حال کې دې به راشي چې یو سړه ستا دې خولې ته وګوره څښه ونډه یې ده ستا دې اعمالو ته وګوره څښه ونډې پراته دي ته به په دې اعمالو په دې خوله الله ته چغه وباسې دا نیکان دي دوی ځان کړولی ته دوی ته ووایه دوی به الله ته ووایي دا ستا وسیله ده وایي ته ظالمه زمونږ یو عالم و هغه به اکثر انسان وایي چېره زما اوري نه هغه عجیب معامله ده تی پیدا کولی ستا د درخواست ستا د وینا نه بغیر اے بیا دغه شانتي د مور په تنه کې تعالی د خوراک تنظیم کړو ستا د وینا نه بغیر ستا د غوښتو نه بغیر دنیا ته راولېږلې ستا د وینا ستا د غوښتو نه بغیر اے بیا یې لوی کړې اے دې حده پورې چې تا سرې نه سویل نو هر څه یې دله بغیر د غوښتنې نه بغیر ستا د وینا نه وکړه او چې اوس ته د وینا قابل شوې او د خبرو کولو شوې اوس وایي زما اوري نه نو زه ځکه دوی ته ویمه زما د دوی په مخ کې د دوی د الله په مخ کې عجیب قوم دی نو ځکه یې وایي ان الله یقینا الله کریم سمیع اوریدونکی د هر چا دی بصیر لیدونکی د هر چا دی الم ترى دلیل عقلی الم ترى آیت نګوري ان الله یقینا الله کریم یولد الليل ننباسي شپه فی النهار پرسکی ویولد النهار او ننباسي وزا فی الليل پشپانگی دا لفظی معنی ما اکرا صحیح دا جی خو بہتر معنی دادا ان اللہ یقینا اللہ کریم یولد اللیل ننباسی داخلی صحیح سادش پہ فی النہار پروس کے نداغی حصے پا داخل دو سرا دروازی اغرانا کمیدی او تیارا خوریگی سیدہ جی وَيُولِدُ النَّارَ او ننباسی یا داخلی صحیحہ دروازی فی اللیل پشپے کے نو دروازی اغد دخولا داغی سارا تشپے تیارا ختمی گی او دروازی رنا خوری گی دروازی رنا خوری اللہ دیکھا
وسخر الشمس او تابع کړی د انوار والقمر او سپوږمۍ نور او سپوږمۍ چا تابع کړی الله تابع کړی ها ادم خلق وینا شمس تبریزی بابا ملتان کی گرمی ولی دا بدا زکا شمس تبریزی بابا الله دې قبر باندې رحمتونه ولېږي موږ د اولیاء خلاف نه ویدل چا خو خبر کړو او د یو کورنا اور دغه کو بل کورنا چاوله اور نه ورته دی بابا له غوسه وره بلې نور توګه ولاکت شه نور راکت شه وخه تونی ولا وی باغ نور باندې وخه پخه وخه یو کړه د نور دې تخته دې کې وس ځکه په ملتان کې ګرمي ده لا حول ولا قوه الا بالله دا کرامت بیان ہے تا خود خدای صفات دیا تا خود خدای صفات ته ولوي رومه خبره دارا ته وایا چې دا خبره ته کوي دا ته چا کوي دا ماته سره ورسول دویمه خبره چیرې دا نور چراکته او په دې نور باندې بابا خوخه پخه کړه نو دا بابا د سنه جوړو دا راته وایا او درېمه دا راته وایا چې ته وای بابا دې ها ولی دې نو ولی خو بل مسلمان له تکلیف نه ورته نو دا څنګه ولی دې چې دا خپل د خوخه لپاره ټول له تکلیف ورته چې کته وسه برلال نشي دا خو بیا ولی نشو کدا سي سوکل خو بیا چل ولی دې اولیاء الله مخلوق کی خدا له تکلیف نه ورته خو بس یادی سقوط بوتو باندې سر دی نو ځکه یې وی وسخر الشمس او تابع کړی د انوار او سپوږمۍ کل یدری هر یو روان دی الی اجل مسمى تر نیټه مقرره پورې امر ساجیب نظام دی کنه نور چرته د سپوږمۍ په لار کې نه رکاوټ جوړ شي سپوږمۍ چرته د نور په لار کې رکاوټ نه جوړ شي د یو بل په لار کې رکاوټ نه جوړیږي یو انسان د یو بل لپاره رکاوټ جوړیږي یو انسان او بیا خبرېږه ما په دې کې زیات تر بیا زمونږ د علما نه دي دا د یو بل لپاره لوی رکاوټ ابو خانه مدل کې کنه یو خوار د بل خوار بدی شي نو اخته خوې زمونږ د چې کوم موجوده دي کنه ټول مخ کې زه ورپسې بل دغه خوې مونږ شروع کړی الګا د خدای باندې سوچ کویا نو څه کوي وي کله یجري هر یو روان دي الى اجل مسمى تر نیټه مقرره پورې وان الله او یقینا الله کریم بما باغا تعملون چې تاسو کوي خبير خبردار دی خبردار مخلوق نه پټول شي خدا خالق نه نشي پټول هغه خبردار دی خبير ذات دی ذالک دا بأن الله فسبب ددی یقینا الله هو الحق هم دې معبود بر حق دې معبود بر حق وان ما يدعون او یقینا اغا چې دوی را مدد کوي من دونه بغیر د الله نه الباطل اغا باطل دی الباطل اغا بیکار دی بیکار زه خو ته نه قرآن ورته باطل الله هو الحق هم دې معبود بر حق دی او دا جدی را مدد کوي بی الباطل دے باطل دے بیکار دے خبر ختم شو کنه وان الله او یقینا الله کریم هو العلی الکبیر هم دې اوچوتا صفاتونو والا الکبیر او لوی شان والا علم ترى ایتن ابوری ان الفلق یقینا کشتی تجری رواندا فی البحر بدریاب کی بنعمت الله فنعمت الله باندې چرته وګو ته وګوره چرته کشته ته وګوره تخته دغه او بیا پاره کې دنه انسانانو او بیا یو دوه انسانان څخه چومباري او غلا څخه او سریاګان چې پکې وړي او هغه سیمټ او هغه شګي چې پکې وړي بلاکونه چې پکې وړي هغه لا څخه هغه غواګان غویان چې پکې وړي
دومره ده چې الیپور نه کېره چاندي چوک ته چې راشي که نه اگه چېرته هوا تیزه وه نو بیا به ته خدای یادوي بیا به ته خدای یادوي ولې هغه ځای داسې ده توبه وباسه سړي ته خدای را یاد شي خو یقینا دا بیړۍ چې ځي که نه او دې آیتونو ته غور کوه ته به پخپله پوه شي چې یاره واقعي وایي دا دومره مخلوق پکې ناست دی دا دومره ساز و سامان دی او ډوبېږي نه بنعمت الله بنعمت الله نو ځکه یې دی وایي بنعمت الله بنعمت د الله باندې دل امپارا چې اوخی تاسو ته من آیاتی د دلائل اخبلونا د نخو د قدرت اخبلونا ان فی ذالک یقینا پدې کې خامخا دلائل دي لکل صبار شکور د پارا د هر یو صبر کوونکی شکور تابعدار شکور تابعدار اوس دی آیات مبارک ګورا و اذا او کلا چې پټ کی دوی لرا موجون چپا څنګه چپا په پشان د وریزو خټو چې لوی چپا په راشي کنه او د دې د بیړې مې په کې پټ کی کنه او د دې نظاره چې کله دا سیم چې لغونی یو دم چړنی چې ګزاره غونی په دې وخت کې توبو باندې ته چې داسې پکته شي ته به پکته لاړ وس خو چې بیا داسې پورته شي ته به ایله ساه واخلې چې زه وایي لا ژوندی یم خو چې بیا یې داسې کته کړي ته به یې چې زه وایي یقین هم ساته سړی حیران شي نو په دغه ټایم کې دوی څه کوي فریاد کوي الله ته مخلصینا خالص کوونکي الله لرا الدین بلنی لرا الدین فریاد لرا الدین توحید لرا دا داغه زمانه مشرک یادې ښه د دې زمانه مشرک وي هر څه دغه ورته داغه زمانه مشرک یادې چې بیړې کله چپور واغسته کنه نو په دغه ټیم کې دې فریاد کوي چا ته فریاد کوي الله ته فریاد کوي یره د دروغ فریاد کوي بنا نه مخلصین له الدین خالص کوونکی الله لرب العالمین بخپل وانت په دې وخت کې لات او ملح پکار ناراضي په دې وخت کې باباګان نه راځي په دې وخت کې صرف یو الله بس یو الله مخلصین له الدین یو الله او زمونږ د پاکستان د مشرک چې کوم دي دا کټه سړي توبه وباسلو دا خو سړي نه د سړي الواد دی دا خو سړي نه سړي الواد دی نه نو څه کوي دی وایي فلما پس کله چې خلاص کړو مونږه بیا الى البرها وطرف د وجهها فمنهم مقتصد بعضې د دوی نه درمیانه وي بل په خبره باندې برابري او چې بازي خو بیا زر ویروي زر غیر ته نسبت وای وما يجعل او انکار ان کوي بیااتنا پایتونو د من باندې مگر هر خطا انکار کفور او ناشکر هر خطا کوش چې کوم ناشکر دي هغه زموږ پایتونو باندې انکار او څه مقصد یعنی جنگ جګړه یجهادو بعض مباحثه دا سینا دا سینا دا سینا اوس لغونی یره ورکی د قیامت ټولو ته وي یا ایها الناس اتقوا او خلقوا او یریږئ د رب ستاسو نه وامشوا یوما او یریږئ عذاب د هغې ورځې لا یجزي چې خلاصول به نشي کولی یو پلار خپل بچي لره ولا مولودون او نه پیدا شوی دفع کوونکی به وي د پلار خپل نه شیئا ذراب العذاب نه پلار عذاب لري کولی شي نه بچي د خپل د پلار نه عذاب لري کولی شي يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه هر یو بل بداسي تختی او ځکه نه کله ویم کنه دا یوم يفر المرء من اخيه دا قرآن موږ ته د قیامت منظر پیش کړي د حشر د میدان منظر موږ ته پیش کړي او افسوس موږ د خپل د اعمالو د لاسه دا منظر په دنیا کې جوړ نن رور ضرور نه منډه نن خاون د خځې نه منډه کوي ښځه د خاون نه منډه کوي دغه شانتي رور د خور نه خور د رور نه دا درس خیږي قیامت دی قیامت
हालांकि दा मंजर दा क़यामत थी, दा मंजर चिकन कुरान बयानी यौम यफिरुसा ए दा हशर दा मैदान दी हुमन अफसोस दा मंजर नन पर दुनिया की रोड द रोड न मंड हुई और चिकला गरीबी या गुसर न तपोस हां आज मालदारी या खो माशाल्लाह रोड जमा द मोर प्ला रावळे तसं होय ते प्रेखोले आज कम पर गरीबी नो आला मोर प्ला रावळे मी आओ बोरा वळे आओ बोरा वळे या साथी नन सबला सिमो dan naktauna kada Quran shi da wai kada da zrai په جرګو په بلل کې او kada da zrai ته ډېر قیمتي انسان ډېر خیال انسان صبح ته کوم خپل روبه ته می کچر تلال غلې کې روټه ټیم خړلې بده وای یار خړلې بده وا ها بس دا انداز دی اگر چرته مالدار قسم می خړلې کلال قران می دي ما دي کو ما قسم خړلې اله منډه کیمرا والا دي سبلا تبد بلالو کبه کې باندې ما په خبره باندې زما خبرې صفا کوم کړه یو لراوړې حقیقت دې کې مصادې بس تک منظر دې تک منظر نو څه کوي ان وعد الله یقینا وعد الله حق برحق کما وعد د قیامت وعده د قیامت اے استاد وی بس دوکنه کی تاسولا جون د دنیا او دوکنه کی تاسولا بالای په الله باندې الغرور دوکباز رسول دی شیطان ها شیطان دې دوکباز دې بتاتا سی باغونه خي لکه څنګه چې موږ د یوټن خان خولیو غانا نیا پاکستان اتنے کروڑ نوکریاں اور مکانات اور یہ وہ اول زمان نے اشتاق زمان ناخی آغا باغونه خولیو آغا تبدیلی رازی بینه دل پکار دا دا زاړه خو موږ ډیر ازما وکړه دل یو موقع پکار دا اوس تاسو که څنګه چللې هغه د بيزګر سی الله دې په قبر رحمتونه ولي اجي مال دا 16 تاریخ ډولې پکار دا 16 تاریخ ډولې پکار نو چې هغه واده و جو سورہ دې تیر جاله که څنګه چللې خو دې بیخو باسي سره پوزې راوت خو دې نه شم کولې تخکال زمون دی وسه اځو ته هم ماشاءالله دا يهود به حرامیان دي دی په موږ په خان په نوم دوکه خان امون هم څه د ګورو نه خو چې خالی په اخر کې خان راغی موږ پښتون دي یقینو یو ډبې موږ کې ډبا خان موږ باغوم څه الګا کچرا خان بس دغه موږ باغې راسي نو ول خان دي نو خان چې خان ته وګوره کله دا خان کم خان دي الله دې رحم وکړي سي ګټور نو دا دوکه باز دوکه راغلی دومره نوکریانې به ورکومه او دومره مکانونه به ورکومه دا چل به کومه دا چل به کومه دا چل به کومه او د چې کومې خبرې کړلې یقین وکړه ټولو نه دی راوسته وایي دا خپل د خولې بیان دی چې کله مهنګۍ سیوا شي نو پوه شي چې وزیر اعظم غل دی هلکه ته خو بیا د غلو پلان یې تا خو موږ پوځې را راوست ته خو بیا علي بابا 40 چھوړې ظالمه تا خو هغه مهنګۍ جوړه کړه چې انتهایي ته دې ورسوله الله دې رحم وکړي نو څه کوي چې ګورا خیال کوا دا دوکباز دی دې بتا ته باغونه خي چې یاره پرېږي لا ځواني ده مړه ایله دې وسله خو دې ته وګوره پرېږي نه جوړه نه صحتمند دی تندرست دی برابر مړه وکړه توبه استغفار وشي او یقین ساتئ علما وایي د دې کس نه لوی بېوقوف بل نشته دی چې دې د توبې په امید باندې ګناه د ده نه بل بېوقوف نشته او یقینا دا شیطان نه دی زموږ ځوانانو ته هغه باغونه ښه توبه وباسه هغه غریبانان د پولو نه ودانګي داسې خو چې څو سترګې رڼا کېږي هغه کته یې غورځولی بیا د پاسېدو نه ښه نو ځکه الله وایي خیال کوه چېرته په دنیا دوکه نه شي هغه پرېږده چې کوم ماشټر دی دوکهباز په هغه دوکه نه شي ښه یاد ساته ان الله یقینا الله کریم عنده
دسخا علم د قیامت دی وینزل الغیث او راور ایباران ویعلم او قوت ما پا آغا باندی فی الارحام چی پا گیڑو دمیندو کی دی وما تدری نفسون او نپویگی سوک نفس ماذا تکسب غدا چی سبق ای سبا کیا تم پتہ نہیں چی سبا بسکر وما تدری نفس او نپویگی اس یو نفس چی پا کم آزما کبا تیمری کیا تم پتہ نہیں چی پا کم دیگی وزما بالا کیا تا پتہ شتا نا حدیث کے راضی کا نا اللہ کی دا چاہ کم دے کی لی گلی آلتا اور سنس کار سنس ضرورت را پی دے دا ضرورت اور دا کار پنیت باندی کور نو دی آلتا لاش آلتا دی اللہ ساوخ ممو یارا کرنے وی تھل کنا نو کرنے وی تل اللہ بیو دے بدا چاپلاری سار کر دے بالتا تھا دے بالتا رسید دا یاد ساتا دا موئے اور واقعہ خطاب سے یاد لگا نا چاہ بادشاہ خوب لیدلے وا اگر کی ملک الموت یو لیدو اگر نے تپوسو کو چیرہ سنگا چلے زمان دا جون سا پتہ لگیا روتی اشارہ داس دے غریب پریشان ہو چوشی پینزر وزی تو پینزر ہفتے تو پینزر میاشتے تو پینزر کالا دا غٹیم بادشاہ کو دربار کی دنیا نون دا ہوگا ابوی نے تپوسو کو چوی تعبیر را بھی چاہوی پینزر وزی دی اخمانی نورا قوار خطائی را چاہوی پینزر گنتی دی چاہوی پینزر ہفتے دی چاہوی پینزر میاشتی دی آخر کی تچاوی علیہ کلاچ امام ابو حنیفہ سے بخار اور یقیناً امام سے اللہ علم و قوت وارا ہوگا جسنگ اللہ روتی گورا تاتی چی اشارہ کر لدی آیات تا چی بے شکا تالا خودی بادشاہی دا دنیا را کرے دا دا پینزو خصوصیت دا اللہ دی پدی کی چکا بوتی ہونا وائی پدی کی بوتی ہونا وائی چاہتا دا اللہ خصوصیات ہونا دا نا چی پدی کی آرامش نوزا کائی زیوی ان اللہ یقیناً اللہ کریم علیم قوت خبیر خبردار دے خبردار تردیز پر صورت لقمان اور پدی کی دلیل نقلی از لقمان سے اور لقمان سے وغیر نصیحت چکم اخبر بچی کا کرو یہولا سے باقی کی سوامین سنواہی چراجمہ کی تقریباً یہولا جمعی باقی انشاءاللہ صورت السجدہ سبا جمعرات تھا خبر زمین اپر سرکاری چکی ہے وجوی پر انشاءاللہ شروع کی اوکالا ختم جائے وَإِذَا غَشِيَهُ تلچی پٹ کی بری پٹ کی موجود چپے پیکا جلالی پشانت ظہور پشانت غٹو وریسو پشانت غٹو وریسو دعو اللہ فریاد کی اللہ تا ولا مولود هو جازن ولا مولود اور نہ پیدا شو مراد نہ بچے دی هو جاز مانا تفکرون کے بھی اخبر دبران عن والدی مانا اخبر دبران شیئا ذرابا موسیقى الله رب العزة زمان دعاس أخبر الإباء كي قبل مجيك بخصوص زمان مربنا وبارا زمان دنيا لكم وبارا زمان دا تمام أساتذة كرام ودشيوخ وبارا وتمام الحق ورماء وبارا طلباء وبارا طالبات وبارا ستاسو وبارا ستاسو دماء وبارا ودنيا لكم وبارا ودول عالم مسلمان وبارا زمان دا بارا زمان دا أهل وعرام وبارا زمان دا روح وبارا زمان دا قول وبارا اللہ رب العزت ذریعہ دا بیجاز ذریعہ دا خلاصی ذریعہ بخانی وبرزی اور جسم دا مسلمانان دا دنیا دا رسل شوی اللہ دا پول بخانوں کی اللہ دا پول درجات پولوں کی اللہ دا پول قرنوں کا دا جل صبر کی یا خاص کر زمان بابر دے زمان بول دے کاون دے اشتداریانی دے اخبروں میں ملاقون دے اور بشور بشان باتے دے دا بکور والا قرم و فاتشور وابی رکارا دعا کرو چھ اللہ کی بخانوں کی اور اللہ دے اگر میں درجات پر کی اور رابی بچونا قوالا مردار خواہی درولا درولی رشتداران والا بدنا بزن صبر ہوگی اور اللہ دی نابو پر ربانی دا صبر پڑھائی ہوگی اور اللہ دی نابو دا بچوں خصوصیت دابو کی اور جسو را بیمار بھی اللہ دا قول شفائی کاملہ مقصد کاملہ ہوگی یا خاص کر زمان دا مولانا صاحب چکم زمان مشرانو کے راضی ہو یقیناً زمان نمخ کفائی بشوئے دے اور دا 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 لوئی ظرف دا چی زمان ونی نا اہل کرے کی
अल्लाह दे हुकूमत की खैर बरकत वाचे तो तुम बीमारी का जरा तकलीफ दे होता दुआ वक्त तो चला तो शिफा कामिला उसे तो कामिला वाली अल्लाह ने तो तुम बच्चों खुशहाली नसीब की और अल्लाह के मन पूरे तो बच्चों खुशहाली नसीब नो जिसमें बीमारान अल्लाह ने पूरे शिफा कामिला और से तो कामिला वाली और जिसमें परेशान है अल्लाह ने पूरी परेशानी को खुशहाली बदल के खास कर जिंदा मरगर नास वो भी परेशानी नहीं तो रोजगार का सिलसिला की वो पर बहुत कोई चला दे तो भी तो बेहतर रोजगार मिला की और अल्लाह के रोजगार को खैर बरकत पहुंचे और चुना जी औलाद अल्लाह को तो जुड़े औलाद ने नेमत रखे ताकि ना औलाद रिश्ता अल्लाह का जुड़े बनाए औलाद ने नेमत रखे और जितम औलाद वाले अल्लाह का औलाद सदमुन औलाद अल्लाह ने को दिन के कबूल की अल्लाह का पहला दिन से पाया नहीं अल्लाह का हमने को पर सही आशिकान दी अल्लाह का पहला मोर पर सही फरमान बरदार ताबेदार खिदमत गाली अल्लाह ने सही मुसलमानान दी अल्लाह ने पूर्ण सही मुसलमानान दी अल्लाह ने पूर्ण दिन के कबूल मंजूर की अल्लाह ने जो ईमान रखी इस्लाम रखी द पैगंबर के तरीकों मुताबिक जो अल्लाह ने रखी अल्लाह ने जो हया रखी द पर्दे रखी द इज्जत रखी द शराफत रखी अल्लाह ने बीमारी ने जो द कुफर द शिरक द बिदअत द रस्म रिवाजी ने जो द मखतूरानी ने जो द बदनाम द इल्जाम ने जो द बेगरत और द दुश्मनी ने जो अल्लाह ने कुल हिफाजत की अल्लाह ने बदनाम द मरना द इल्जाम द मरना द तहमत द मरना अचानक द हादिसे द मरना और द गुनाह पर हालत की द मरना अल्लाह ने कुल हिफाजत की अल्लाह ने कुल गुनाहों ने माफ की और उनकी जितने तो गुनाह मौजूद है अल्लाह ताकि मालूम है अल्लाह साथ दे कुरान पर वसीला बांधे अल्लाह दे दर्स को वसीला बांधे अल्लाह ज़माना और गुनाह पर हया पर्दा के बस अल्लाह के ज़माना और गुनाह पर हया पर्दा के बस अल्लाह ज़मान पर जो और गुनाह पर नफरत पैदा कर अल्लाह तासी नफरत पैदा कर जिन दोबारा गुनाह तरफ मखवाना हो अल्लाह तक न मुसा अल्लाह मुंदिर कमजोरी अल्लाह मुंदिर कमजोरी कमन सौदन हो कमन बड़े तो जो बासु कगना कसम हो अल्लाह मंगा बशरी नफ्स ते शैतान दे रासा अल्लाह मंगा हर से तरक अल्लाह तजमन हिफाजत हो अल्लाह तमगा लो गुनाह न बची अल्लाह तजमन हिफाजत हो और जिसमें हमारा नास का दिल पर लियारी अल्लाह कलिमतुल्लाह पर लियारी अल्लाह दा हिफाजत हो अल्लाह दा हिफाजत हो और दा जिकम इस्लामी हुकूमत अफगानिस्तान की कायम शो अल्लाह दे दवाम वर्का अल्लाह दा हिफाजत हो अल्लाह दे दवाम वर्का अल्लाह दे हिफाजत हो अल्लाह दा तमाम इस्लामी ममालिक की हिफाजत हो अल्लाह जिसमें बेगुनाह बंदीवान दी बदली अल्लाह दा पूरा का असबाब पैदा कर अल्लाह दा पूरा खात्मा पर ईमान बांधे नसीब का और खास कर वो वजन करन दा खैस्ता कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह को पता हो बानी जाहिल और सारे